اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان عزتمند اور یادمین استاد لایاری نن به 2011 ماډل ټینکې د دې خراب نه جوړي اوریجنل بالکل تاسو به دا غي سټیکر او مارکا هر چیز ویني. بهر کې موږ ته کار هم دی همای چې مرګرو له ویډیو تیار کو کم کسان چې اوریجنل ټینکې رغول غوښتل غواړي د ریاضمین استاد سره د ریاضمین استاد په نمبر باندې رابطه کوي 0342 91 72 583. تاسو ته بار بار وایم کم کسان چې موږ سره په چینل کې نوي دي هغه چینل سبسکرایب کړئ چې نوې نوې ویډیوګان او نوې نوې پارټونه نوې نوې طریقې وغیرہ هر چیز تاسو ته درځي او هر قسم مشکلات په ان شاء الله تاسو حل کیږي د الله په حکم باندې. که چوړې وي که رنگ کار وي که ټینکې سیده کول وي که وایرینګ کول وي که انجن کول وي هر قسم کار وکړي. نو ریاضمین استاد زموږ سره دلته کې 2 کوډه پینټ کړي بلکې 3 کوډه یو استر 2 کوډه چې کوم دی سیلور دا موږ سره شوي دي هم تاسو ته ویډیوز ځکه نه هیو کم کسان چې موږ سره په چینل کې نوي هغه زموږ ورسته ویډیوګان ته لاړ شي د یې ریزان له طریقې زده کی کم کسان چې دینه چل زکی پای کې موږ د تور او د زیړ وغیرہ موږ کلر تفصیل درکړی دي. تاسو کتلی شئ ټاپې هم زموږ سره ډیره زبردست تیاری شوي دي په دې باندې بسور کوټ کوي 2-3 لاسه د نه پس په موږ تاسو ته ټینکې بیا ډایرک په ډایرک باندې خو موږ سره چې کم دی د سور کلر دی ردی دا موږ تیارو خو زبردست د کلر ویډیو هم تاسو له مخکې درکړي چې څونه مقدار به اچول غواړي مثال رنگ به څونه اچول غواړي اډنر لکر وغیرہ بټه والا کلر بسنګو بغیر بټه والا کلر بکسنګو. نو تاسو موږ سره وګورئ 2011 ماډل اک ټینکې موږ سره دا تیار شوی دا ډیر زبردست چونکې ماهام دی او تیار د هماوي چې مرګرو لمنګ د دینه ویډیو ورکو کوم کسان چې موږ سره چینل کې نیوي هغوی دا ویډیو ګوري ان شاء الله امید دی چې ویډیو بدای خو غشي نو چینل دې هم سبسکرایب کی نوې ویډیوګان ورته هم ورځي تاسو د شاینینګ چې کې هر سیستا سو مارکا چې کې کپولنګ ریاضمین استاد تیار کو یو سیټ چې کیبل سیټ هرا بټینګ کې تاسو په 4500 روپے باندې تاسو نوې کول شي سره د اوریجنل سټیکر او اوریجنل کلر سره تاسو کتلی شي که هر قسم ډیزاین او ټینکې د چلېږي هر قسم سیز یا سامان مامان وغیرہ چې کوم سیز د چلېږي موږ سره رابطه کولای شي دکان کې تیار هم ده خو ما ویل چې مرګ له دا ویډیو ورکو نو په ما هم کې مردنه ویډیو کړل ځکه چې صبر دی پته نه لګي. نو کم کسان چې موږ سره په چینل کې نیوي دي زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې نوې ویډیوګان تاسو ته بار بار زیاده خبره کوم چې تاسو ته درځي ان شاء الله موږ به تاسو سره په نیکسټ ویډیو کې ملاویږو د الله فامان.